کندهار له تازه نامنیو څخه اوس یمشت ورځی تیریږي. هم دا اوس د کندهار په وو او زون کې جګړه روانه ده چې د کندهار شهر اوسیدونکو یې نهایت زیات په اندېښنه کې اچولی دي. د دوو جګړو له کبله د کندهار شهر اکثریت جادي او واټونه له پخواني بیروبار څخه تش دي او خلک یو ډول مایوسه دي. دوی پر مرکزي حکومت باندې انتقاد کوي چې ولې د کندهار د امنیت د ساتلو لپاره لا هم پاملرنه نه ده کړې. د کندهار شهر اوسیدونکو د روانو نامنیو په خبرګون کې وایي چې که د شهر په دننه کې د جګړې مخه ونیول سي نو د وستر بشري ناورین در رامنځته کېدو ویره موجوده ده. دوی په یوه اعتراضي حرکت کې د جګړې د سملاسي درېدو غوښتنه وکړه. او موږ دواړو غاړو ته وایو چې دا الله د خاطره د الله د رسول د خاطره موږ دا جنگ د شهر وباسئ، د افغانستان وباسئ او نور د پردیو خبرې مه منئ. روغتیایي مسؤلین وایي چې د جګړې د قربانیانو د شمیر د زیاتوالي له کبله یې په میرویس حوزوي روغتون کې بیړنۍ طبي حالت اعلان کړي. دا ماشوم تازه د ښار په جنوب سوزیکار سیمه کې په خپل کور کې د جګړې په ګولۍ ټپي شوی دی. د دا عصمت خلیل د کلا سره بس اوانونه را وغورځول په درې بلا د په کور کې ورسره دا کوچنی فرقۍ ټپي سوم په پښه کې هم په اوږه کې. دا مریض له تیرو څو دقیقو راهیسې موږ وینو چې دی یوه بستر ته منتظر دی تر څو یو کاټ خالي شي او دی ځای پر ځای شي. دلته دا شفخانه د جګړو د قربانیانو له کبله ډېره زیاته مصروفه ده. په دې درې هفتو کې شاوخوا 1400 اتیا د جنگ مجروحین موږ ته مراجعه کړې ده. 210 کسه یوازې د مرمۍ په واسطه باندې دي ټپیان شوي دي او د ماین په واسطه باندې تقریبا 60 کسانو او د بم او هوایي بمبار په واسطه باندې تقریبا 19 کسه د مرمۍ د اوان د پرزو په واسطه باندې 140 کسه او په دې جمله د مجروحینو کې 40 تنه ښځې دي او تقریبا 115 تنه ماشومان مجروح شوي دي. په کندهار کې د میرویس حوزوي شفخانې په دې ولایت کې د جګړو له زیاتوالي سره سم بیړنۍ حالت اعلان کړی دی. دلته اوس د نورو ناروغیو مریضان نه تداوي کېږي او یوازې هم د جګړې د قربانیانو د لوړ شمیر له کبله طبي خدمات یوازې تر هغوی پورې منحصر دي. د کندهار ښار په اووزو کې د جګړو له کبله د کډوالو بحران یوه بله مسله ده چې چارواکي هم اندېښمن کړي دي. د کندهار د کډوالو چارو رئیس دوست محمد نایاب آشنا تلویزیون ته ویل چې په تیرو 20 ورځو کې 40,000 کورنۍ بی ځای سوي او لا هم دا شمیر په چټکۍ سره مخ په لوړې دوه روان دی. خو که وضعیت لا هم ترنګلی کېږي متاسفانه یوه لویه انساني فاجعه به رامنځته شي او حتی موږ تاسو به د دې شاهدان یو چې اکثره انسانان چې په هغه کې به کوچنیان او محسن اشخاص دوی به د لږې له کبله د مرګ د ګواښ سره مخ وي. خو افغان امنیتي مقامات وایي چې د کندهار د امنیت لپاره به ځانګړي ګامونه پورته سي. د کورنیو چارو وزارت ویاند میرویس سانګزی په دې باب آشنا تلویزیون ته داسې ویل. کندهار د فوق العاده پاملرنه شته. د کورنیو چارو وزارت د رهبرۍ په ادرس باندې سر امنیتي موین هم هلته څو ورځې حضور درلود. وایي نو وخت کې د بیلابیلو امنیتي ادرسونو اورګانونو تازه دمې ځواکونه هم کندهار ښار ته رسیدلي دي او ډېر ژر به د کندهار ښاریان د ترهګرو له شره خلاص سي. په ورته وخت کې د دفاع وزارت مرسیال ویاند فواد امان هم وایي چې د کندهار د امنیت د ساتلو لپاره ځانګړي ځواکونه دې ولایت ته رسیدلي دي. نیروهای ما در شهر کندهار حضور فعال دارن. هر نوع تحرک و تلاش دشمن به خاطر آسیب رساندن به باشنده های شهر کندهار با شکست و ناکامی روبرو خواهند ساخت. د کندهار شهر تر داخل پوری د جګړې رسیدو غنی پښتني راولاړی کړي. یوه نیوکه پکښې ده چې څنګه د 215 اتل کولی اردو تر څنګ د لوړ شمیر امنیتي قواو پښتون کې جګړه د شهر تر اوه اوزو پورې ورسېدل. خو دمګړی د کندهار د اوسیدونکو غوښتنه ده چې د بشري ناورین د مخنیوي لپاره دي مرکزی حکومت په خپل ټول قوت سره د کندهار امنیت ته پاملرنه وکړي.